بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن د ور پروګرام اخرنۍ مینو ده زما خیال کنه کومه مینو ده وی مینو ده کنه. اوس راځو ته ورځ موږ په ریویو باندې خبرې کړې وې د څو ورځې ډېر کم درس ویل صحیح سو. نن راځو ریویو مینو چې د مکمل خلاصو. اول چې د ریډ آن دا څه کار کوي مساوي ارنډي قاو شروع قوس باندې مثال دومره معلومات مو لیکي انټر کا. اوس دا کوم شکل سره درته ښیي د لی اوټ په شکل سره صحیح سو. ګوره د پرنٹ په شکل سره پرنٹ پر دو شکل سره درته ښیي. اوس که غواړئ چې دا د ریډ میډیا وهې کلیک وکړه که داسې د کتاب په شکل سره درته ښیي. ګوره اوس دا بټن نه خو وینئ زده کړو کلیک وکړه داسې کتاب غوندې پاڼې درته اوړي صحیح سو. بیرته راځي مثال دلته ګوره یو ته به راسئ یو ته سرالی دلته دا ټول دلته اپشن نه راځي صحیح سو. دلته دې طریقه هم کولی سي او دې طریقه هم کولی سي. ګوره بیرته سره کمې که دا پرنټ لی اوټ یې که سره تنسو نو لی اوټ ته واوښتو سره هم خلاص انشاءالله. لی اوټ خو در معلوم دا که غواړئ چې ویب لی اوټ په انټرنیټي صفحه دا ګوره کلیک وکړه اوس ګوره په انټرنیټي صفحه تاسو ته څنګه کوي ښکاروي. که چېرته تاسو یو شی غواړئ چې انټرنیټي صفحې ته ډیزاین کړئ داسې به نه کوئ لی اوټ مې نه ورته انتخاب کړی پرنټ لی اوټ کې ورته ډیزاین کړئ بیا که انټرنیټي صفحې ته پورته کړئ بیا سره خرابېږي. تاسو کوشش کوئ پرنټ لی اوټ کې به ویب لی اوټ کې به هغه سره کوم کوئ ډیزاین کوئ. بل آوټلاین لرو. په آوټلاین کې چې د بیا څو خبرې دي راځو ګورئ. آوټلاین په هغه وخت کې سم کار کوي کله چې دا څنګه کوم سیکشن کومه یا هیډینګ 1 او هیډینګ 2 کومه دا مې انتخاب کړو دا مې هیډینګ 1 کړو صحیح سو. یا مثال ګوره دا بیرته کنټرول زد کوم نورمال حالت راځم دلته زه پورته کلیک کوم دې صفحې په سر کې دلته مې کلیک وکړو دلته مې ورته ولیکو چې افغانستان دا د افغانستان په اړه څنګه سول معلومات سول. پورته دغه بلې صفحې ته راځم دلته سراله مثال کلیک مې وکړو وروسته دلته ځم دلته ورته لیکم چې پاکستان صحیح سو. او لاندې ورته لیکم چې مثال دغه بلې صفحې ته ورته راځم دلته ورته لیکم چې دلته چې لیکم چې انډیا ورته لیکم انډیا مې ورته ولیکل انډیا څه رقم راځي صحیح سو. ښه انډیا مې ولیکل له انډیا څخه وروسته راځو لاندې سراله مثال دلته یو بل عنوان هم ورکوم وعلیکم سلام. راځي مثال دلته راځم دلته کلیک وکړو کله چې کلیک وکړو دلته ورته لیکم چې ایران صحیح سو. دا څنګه کوم هیډینګ 1 کوم دا مې هم هیډینګ 1 کو. پورته راځي مثال پورته سراله ایران انډیا مې هم څنګه کو هیډینګ 1 کو. او دا مثال پورته رااله پاکستان مې هم څنګه کو هیډینګ 1 کو. افغانستان سو سره ما چې پرز د ګلزار هغه جوړولو دا څنګه دی هیډینګ 1 هیډینګ 2 ال دا هیډینګ 1 هیډینګ 2 کې راځم وسه ولې ولا کوسه دا اوس هغه بو ځکه خطر بو خطر شکلونه به چې د هیډینګ 1 هیډینګ 2 کې راځم هغه ګوره موږ دلته فارمټ ورته چینج کړی او ته وایې دا شنه نه راتلل شنه نه وسه هو دا هیډینګ 1 هیډینګ 2 د دې ځای مثال خطر وي بي سي وغاټ فونټونه وو سره کوم هغه کوم کمپیوټر کې څنګه راځي فونټونه وو کې دا هیډینګ 1 هیډینګ 2 وو کې چې انتخاب وکړو سره اته فونټونه راځي هیډینګ 1 هیډینګ 2 وو اوس ګوره د دې فارمټ داسې موډیفای ته به راسي موډیفای ته سره رالی اوس دلته چې دا مثال ګوره په کوم فارمټ سره مثال ورته چې دا په ټایم نیورومان سره صحیح سو ټایم نیورومان سره رنګ اوس دغه د زورتن چې رنګ سره کمې تورې بولډ دا شنو سو کې که اوس کله چې دې ته هیډینګ دا رقم راتلل نه بیخي هیډینګ 1 هیډینګ 2 وو کې وستا هیډینګ 1 لکه هیډینګ 1 چې دا یو کې تا کمپیوټر ماته راوړه نو برین اجازه نو خو دا کمپیوټر ماته راوړی کار کوي انشاءالله صحیح سو. دا مې هم هیډینګ 1 کړو دا ټول هیډینګ 1 سول. اوس راځو ګوره ویو مینو ته کله سره رالی دلته آوټلاین ته راځو. آوټلاین کې اوس کوم کار نه دی دغه اوس هر هیډینګ 1 ته دغه جامه ورکړه صحیح سو. کلیک وکړه د جامه باندې کلیک منفي باندې کلیک وکړه هغه به څنګه چې د پاکستان معلومات څنګه سول پټ سو مطالعه دې وکړه. اوس انډیا راغله انډیا معلومات دې ولوستل ټول خلاص منفي باندې کلیک وکړه هغه هم څنګه سو پټ سو. ایران راغی ایران باندې کلیک وکړه منفي باندې کلیک وکړه. په افغانستان راغی دا هم کلیک وکړه ګوره ټول به څنګه کې درته پټ وکړي مثبت باندې بیرته لکه هغه څنګه کوي درته پیدا کوي. او افغانستان ته غواړي چې پورته ولاړ شي بیا دلته ګوره پورته بولی شي اول سر ته ولاړ که ولاړ نه پاکستان ته ټولو شاته راسي ګوره پاکستان شاته راغی. مثال انډیا غواړي چې انسان لاندې راسي انډیا ګوره لاندې راغله. غواړي چې پاکستان دوهم شي اوس ګوره پاکستان دوهم شو نو دریم ایران شو څلورم شي دا انډیا شو. اوس راځو لیول 2 د لیول 1 لیول 2 یعنی هیډینګ 1 هیډینګ 2 تر هیډینګ 9 پورې ګوره دلته لرو صحیح سو. دا کولای شي لیغورو سبدوجه کې کوم شکل سره ګوره
اوس دغه سیده څو د هډینګ 1 د دغه لیول کې مثال خو دالې صورت نه د هډینګ پوری کا مثال بیرته تنسیده سیده هډینګ لیول ده صحیح سو بل شو فارمټ دې فارمټ ته وخه فارمټ څنګه ختم کو دینه کلیک وکړه درته وخی شو پرس لاین د هر عنوان اول لاین راته وخه کلیک وکړه په دې چې کلیک وکړو اوس به ګوره ټول اول لاین درته وخی ولی نه خي دلته اوس نه درته خي ځکه چې مثال دې اوس درته خي صحیح سو ګوره د هر پاراګراف اول لاین درته وخو کېونه خودو کدا غیر فعال کې ټول پاراګرافونه خي کدا فعال کې د هر لاین اول پاراګراف څنګه کوي درته کار کوي به او شو ډاکومنت په ډاکومنت کې مثال درته وخی کلوز کې نه بیا بیرته سره کوي دا مکمل درته کلوزوي دلته ډراپ لرو ډراپ څه کار کوي ډراپ مې مخکې هم درته ویلې ده کله چې موږ دلته فوټ نوټ استفاده کوو کلیک کول یې غوړه سره ریفرنس رااله فوټ نوټ خو فوټ نوټ کومې خواته ده چپ طرف ته د غواړي ښي طرف ته کنټرول آر پریس کړه دا ښي طرف ته راغی خو دا خط علي کوسر بیا کنټرول راځي کا کنټرول آر کا بیا کا پرونټ راوړو سره کومې کوم اول دا خط ډیلیټ کوسه کوم خط دا چې راغلی دا ولا پاک ډیلیټ دا ډیلیټ خدا خط ډیلیټ کوسه دا ډیلیټيږي ولې کوسه څنګه ډیلیټ کوم ای بي چې نو سره انزل فورورډ چې سره دلته نه پورته دا مینو کې سره دلته ولا ورغوغه خدا مې وکړه دا بل پټ نوټ را خلاص خو راځي چې کوسه به سره کوسه کنټرول زائد کوسه دا کنټرول زائد اوس کنټرول ار کوم ځای کومه دلته یو کلیک کوسه دلته لاندې دلته و انټر کوسه کنټرول ار پرس کا دا د مثال کنټرول ار نشوس کو اوس ورسره ای بي انزل فوټ نوټ نو زه دلته اوس چې فوټ نوټ ورکوم فوټ نوټ خو زه په دغه لغات باندې ورکوم خو د انتخاب کتل کلیک زنده خو دا انتخاب مې کو دا نو دلته بیا انتخاب کیس دلته هم انتخاب دلته هم انتخاب ته خلک څنګه او کلیک مې پوګه دا فوټ نوټ خو چک کړه ګوره دا د کومې ژبې لپاره د انګلیسي لپاره اوس که کنټرول آر پریس کوم فقط دا خط کومې خواته راغی ښي خواته خو دا خط نه راځي نو که غواړئ چې دا هم بوځې ویو ته به راځي دا به ډراپ نه استفاده کوي صحیح سو په ډراپ باندې کلیک وکړو اوس ګورئ تاسو ته چې وښودو دا صفحه درته وښودله نه له وروسته بیا تاسو راسئ ویو ته راسئ ویو ته چې کله راغلی بیا به د ریفرنس ته راسئ ریفرنس چې راغلی دلته به شو نوټس باندې کلیک وکړئ صحیح سو په دې باندې کلیک وکړو له وروسته ګوره آل پټ نوټ یې درته وښودو که ونه ښودو دلته به ته وایسې مثال چې پټ نوټس پارت ټور به ورته انتخاب کړي دا چې ورته انتخاب کړو ګوره خط راغی که رانغی اوس به په دې خط باندې ډبل کلیک وکړي کنټرول آر به کښې ښي طرف ته به یې بوځي اوس بیرته دغه ویو ته راسې دا د اوټ اف د پرنټ اوټ ته انتخاب کړه اوس را لاندې راسې ګوره چپ طرف ښي طرف ته راغلی که نه راغلی خو اوس بیا چې پښتو لیکنه کوې څنګه چل به یې ګوره دلته مې کلیک وکړو پښتو لیکنه مثال راځمه دې خواته اول انتخابوي که نه دلته مثال انتخاب د پښتو لیکنه کوم دا یو سیده چپ طرف ته روان ده ځکه چې موږ په هم منو کې دلته دا ورته فعاله کړي لیفت رایټ اوس یې کنټرول آر کوي اوس به سم شي که سم نه شي دلته کلیک وکړه بل فوټ نوټ ورته اضافه کړه اوس به ګوره منظم کار کوي که نه کوي سر هم خلاصېږي انشاءالله له هغه وروسته بیا راځئ ویو ته چې کله راغلی له هغه وروسته به تاسو راسئ فوکس لرئ فوکس څه کار کوي مثال غواړئ چې فقط په دې چې څه رقم وکړي فوکس وکړي مثال ګوره دو چې کې تاسو اوس په دې دا لغت انتخاب کړئ فقط په دې فوکس راته وکړه بیا راځئ ویو ته راسئ دا فوکس باندې کلیک وکړه اوس ګوره فقط هغه کوم لغت تاسو انتخاب کړی په هغه ټول فوکس درته راوړاندې کوي کلوز یې کړه درته بیرته څه رقم کوي کلوز کوي صحیح سو له هغه وروسته دلته پریوز ریډ لرو که غواړئ چې مثال دا درته په دغه اوس کوم شکل سره درته وښیي اول د ټکسټ سپیسینګ ده فاصله یې ورکړه او که غواړئ سیلابل ورته انتخاب کړي اوس ګوره په دغه شکل سره یې درته ښیي صحیح سو او که نه غواړئ دواړه غیر فعاله که نرماله حالت کې به درته ښیي او بل چې دا کالم ویټ چې د مثال ایوري نوروټیزم بیخي کمه یې که اوس ګوره په دغه شکل سره درته ښیي او که چېرته مثال نیر ورته انتخاب کړي موډریټ ورته انتخاب کړي یا هم مثال ویټ ورته انتخاب کړي کوم اندازه یې درته وښیي او پیج کلر چې د مثال څه رقم وي لاین فوکس څه رقم لري مثال دوه لاینه ګوره یو لاین درته ښیي اوس کلیک کوه ګوره هداسې یو لاین به څنګه کوي تا ته یې مطالعې لپاره به کوي او که وایسې نه درې لاینه راته ښیي اوس په یو درې لاینه درته ښیي دا که چېرته دا صفحه څنګه کړو دلته پرنټ لاوټ ته واړو نو بیا به ښه ښکاره شي مثال راځه په دې باندې کلیک وکړه ښه نو دغه نه اوړي صحیح سو او که پایپ لاین ورته انتخاب کړي به 15 لاینه درته ښیي سر خلاص ریډ الاوډ Save time and word with new buttons that show up where you need. Menu is easier. Menu is easy. Menu is easier. وې دروا په دلته راځه کلیک وکړه دغه چیز درته وکړه
You can collapse parts of the document and fix it. مثال سه سوکای ته The text you want. د چان اوس If you need to stop هغه د right before you reach the end, اوس به د خځه غوندې سي سایسو کلوز کې بيخي د کلوز وي او دا کلوز کې بيخي ودا صفحه درته کلوز کې سایسو یو تر ځلوي څخه ورسته ساید ټو ساید دوه ساید درته وي ګوره دا صفحه اوس سره کنه کتاب شکل سره تخي اوس راځول ته کلیک کوي نور اضافه کوه معلومه یې درته او کوس نه ورټیکل ته کنټرول به ورټیکل در رول خط کش دی ولري کنه لري ګریډ لاین جالي دراس کرا دا پرنټینګ نه ښه او نیویګیشن پین دراس کرا نه سي نیویګیشن پین باغ خطر پیګه دلته سرچ ورته وکاسي مثال ماته چیپ کادا پاورفل راته کادا صحیح زه ته کلیک پاورفل انټر کې ګوره پاورفل دومره درته پیدا کړو سلام خلاصيږي او زوم څنګه کرانیز دی که څومره رانیز دی که دلته مثال ورته سي 15 رانیز دی کوي لری کړه کنه ځکه او چیرته مثال ورته سي څومره رانیز دی که 200 وي کې که به 200 که کسٹمر ته انتخاب کې خپل ورته ویل که څومره اندازه د رانیز دی کوي کې که دومره اندازه نه دی کړه سلب سره نورمال حالت دی بوزه وان پیج مالټیپل پیج زیات او پیج ویت یو صفحه څومره جای ده که سهار عمر یو صفحه راته جای که اوس ګوره یو صفحه ته جای سهار څومره نږدې کېږي صحیح سو او نی وینډو لدی نه کاپی راته واخله ګوره بل فایل درته واخله کې ونه اخس اوس راځه ګوره دا یو بل کاپی درته ډاکومنت 1 ډاکومنت 1 2 ور سره خلاصيږي ارینج کا څنګه ارینج کا ارینج څو د نی مثال ټولي راته وخه ټولي صفحه راته وخه اوس یو دا فایل لرو او بل څه د کوم لرو دا فایل لرو ډبل کلیک وکړه نورمال حالت ته ورسې یا دلته د میکزمایز باندې کلیک وکړه هم راځي سپلټ دا ته څنګه کا سپلټ کا دوا جای کا اوس دوا جای اوس ګوره ځین مثال د لاندې راولا او داسې د مثال د لاندې راولا صحیح سو ځان ته کار کوي که دلته دا کرسر خو نه په دې داسې ډبل کلیک وکړه نورمال حالت راځي که سپلټ باندې کلیک وکړه هم نورمال حالت دا وز سپلټ کومه دلته یو ساید بای ساید ورته خنس مثال داسې یو بای ساید راته وخه اوس بیا راځو یو ته سراله دلته توه اوس ګوره اوس خو ساید بای ساید راته خو د سوال داسې لاندې ولم دا هم لاندې پورته دي ځکه دلته ګوره په وینډو کې موږ دا چیرته انتخاب دا به فعال کې غیر فعال کې او که ریسیټ وینډو باندې کلیک وکړو بیرته به نورمال حالت ته راشي نو دا نه پیګن سوال کارونه کو سیدا بل سویچ لرو په ډاکومنت 1 کې ورته دوم ټایم بوزه ګوره دوم تر اکران आले ورته ډاکومنت 2 ټایم بوزه ګوره 2 تر وای او کواسي نه بیرته څنګه اول تر اول سلام خلاصيږي دا هم د ډبل کلیک وکړه سپلټ څنګه کا ختم کا یا راځه د ریموو سپلټ باندې کلیک وکړو نور به بیرته نورمال حالت راځي میکرو کې یو ښه تخنیک ده پراپرټیز خو میاله وو انفو صحیح سو میکرو کې د څه تخنیک د به بسم د کار وکړو میکرو ته راځي میکرو د کې د کوډینګ لپاره دلته کوډینګ نه کیږي صحیح سو اول به تاسو راسي دلته ګوري میکرو ان انتخاب دلته آل اکټیو ټیمپل انتخاب دلته به تاسو راسي ووټ کمانډ به انتخاب کړئ صحیح سو ووټ کمانډ انتخاب دلته میکرو نیم کې ورته کې لیست کمانډ ګور لاندې راوړو کرانه غلو دا د څه انتخاب کړ دا به ران کې ګراندې شکلو اوس کارن کیبورډ سیټینګ ورته انتخاب کا دا به هغه شارټکټونه به تاسو کې کوم سپورټ پروګرام کې څنګه کی استفاده کی لاس صفحه شارټکټونه ګوري تاسو راځي یو کلیک صحیح سو نو ګوري اوس درته وایي شیفټ کنټرول شیفټ پلس ا څه کار کوي آل کاپس دا حروف څنګه کوي غټوي دا اوس غټ حروف د کوچنی دی آلت کنټرول شیفټ نه سمې پریس کوم ګوره ټول غټ ته وخت کوونه وخت دا نور بولډ دا شان خو در پیږي شي منګي ګوره بیا ورته ونیسي صحیح سون چیرته ورسې میکرو ته میکرو ته لغوره سبب ته ووټ کمانډ انتخاب کې دلته ورته لیکي لیست کمانډ ګوره ولیکل سو دا بران کې راندې کو دلته به دا ورته انتخابي صحیح کرنٹ کې بودا کو دا ورته انتخابي بیا یو سم نه درته راولي خراب راولي دا ورته انتخاب کوز ګوره لاس صفحه ته به تاسو راوخلې مثال دا لاس صفحه دا دی ورشه سره خلاصو ها نور پروګرام نه په بل کې نه درته راغلی اکسل کې صحیح سو په دې خو سر خلاصو پراپرټي هم نور سر خلاص ده په دې خو غیدلې بل هیلپ لرو کومک لرو هیلپ سیده ګوره چې ته غواړې تا په شي کې مشکل له هیلپ راځي دلته ګوره تاسو څنګه کوي هیلپ کومک کوي انټرنیټ ته ضرورت لري صحیح سو نو هغه ویډیوګانې اول تاسو ته کې کومې مثال د زده کړې درته کې اول کدو چې مشکل هغه ورته سرچ کوي او که کنټاکټ سپورټ باندې کلیک وکړي بیا به سره کوي تاسو بل دې سره کنټاکټ کوئ کمپیوټر مصرف وسو
اوس ګوره درته وایي مثال په چیش کې دی مشکل زه تاسې پکچر کې دی پکچر ته انتخاب که اوس راځه پکچر باندې کلیک وکړه اوس په دې هغو ګوره دا انزرټ پې موږ دغه ویډیوګانې او دا شیان درته ښکاري لاندې راځئ مثال ګوره دا چې دی دا اتوماتیک دی دا یې زده کړی او دا شیان درته ښکاري او که کنټاکټ باندې کلیک وکړي بیا ول دې سره څنګه کوې کنټاکټ به کوې کنټاکټ خو پوهېږې رابطه به کوئ سینټ او فیډبک دوی ته به څنګه لیږې د خوشحالۍ او د خفګان او د دې هغه به دوی ته ورلیږي هغه ایکن مثال فیډبک به ورلیږي زه د ورډ څخه خوشحاله یم که خفه یم به دې خو پوهېږې دا مې ګورې دلته درته ویلي وو په فایلونو کې بل شو ټرینینګ هر برنامه هر هغسې مثال یو څوک جوړی دی هغو زده کړی بیا ورسره لیکي په دا څنګ کې اوس دا ګوره ټوله د ورډ زده کړه ده خو په کومه ژبه ده د انګلیسي ده اوس دلته ورته وایي ټیبل صحیح سو ټیبل یې ورته ولیکو انټر یې کړل انټر څخه وروسته اوس ګوره تاسو به د ټیبل زده کړه درته راوړئ خو داسې انټرنیټ سم تیز انټرنیټ ته ضرورت لري سرکته نه صحیح ده ګوره ټیبل اف کنټین دغه اوس ګوره ویډیو ا ټیبل اپلای ا ټیبل سټایل کوئی چیز کې دی مثال پکار زه تاسې ا ټیبل باندې کلیک وکړه د هغه وروسته دغه ا ټیبل ده که نه په دې چې کلیک وکړو نور به دا ویډیو درته خلاصوي او که نه غواړې ورته زه بندوم اوس ګوره د دې ویب سایټ به دې ولي صحیح ده دا مې هم څنګه کو بند کو سر هم خلاص انشاءالله مشکل خو نشته دا و څه شی ورډ په ورډ پروګرام کې یو بل تخنیک زه درته وښیم صحیح سو راځو یو وخت کې شاید تاسو کمپیوټران داسې سوي یا نه وي سوي زه مثال ګورئ سفید ګورئ دلته به دا کلیک وکړئ په دې سر کې ښه د سر کې کله کرسر په دغه شکل سره سو دلته ډبل تیز کلیک وکړئ اوس کله تاسو صفحې اضافه کوئ ګوره ټولې دا رقمې صفحې مو وړې شي دومره وړې شي صحیح سو دلته کلیک وکړئ انټر پریس کې غټېږي خو داسې ښکارېږي سړی ورسره فاضابېږي که نه نو دا په دغه شکل سره راوړي نه دا صفحې دي دغه حالت ته وړي بیا په دې زیات خلک نه پوهېږي بعض درته وایي پیس وکړه ځینې درته وایي کمپیوټر وینډوز د خراب شوی ده نو دا به څنګه کوئ د دې طریقه چې دا چارت وینئ هلته ما لیکلې ده هغه چارت کې پسې وګرځئ اوس ګوره دا د بیرته جوړ سو دا د جوړ سو او استاد پټ دی جوړ کړو استاد اول دا خو مثال په دغه دلته چې تاسو نه ډبل کلیک په دغه ځای وسی دا دغه حالت ته وړي صحیح سو اوس دغه ځای کې ډبل کلیک بیا ډیر تیز کلیکونه وکړئ زه دلته ډبل کلیک مې وکړو ګوره دوه حالت ته واخونه اوس دا غواړي چې بیرته څنګه کې خپل حالت ته راوړي ډیر خطرناک ځای ده دا ښه دلته ګورئ تاسو راسئ دلته دا کرسر په دغه شکل سره سو دلته به ډبل کلیک وکړئ نور به صفحې بیرته برابر شي سر هم خلاص وکړې و چارتوب چې نور نه کړي صحیح ده ښه بل کوم سوال خو نه لري انشاءالله بس ده تر دې ځای ګورئ ویډیو دا ده کلیک وکړئ کلیک داسې وکړو تاسو هغه ویډیو راخلاصئ مثال د څه شي دی په کار دی نه دا به هم بنده ښه تر دې ځای کوم سوال پوښتنه نه لرئ مشکل بس ده